کو هغه څومره کړکۍ چې موږ ورته دلته لرو بله نو یو ورته چې دوی پورته راغلل دوی ته به ښه راغلاست هم وایو بیا به په نوبت دوی موږ سره ناست وي او د دې خوا نه مخکې راشي تر څو به دغه اډینس به هم هغې پورې راځي بله په نوبت به هغې وخت کې مخکې راشو بالکل دا بیخي ښه خبر ده. اوس چې زه ګورم نور الله ترین صاحب هم حاضر دی او هم په سپیکرانو کې راغی، نو که نور الله ترین صاحب د سیند د صوبې کوارډینیټر او مشر دی، نو که تاسې نور الله ترین صاحب مهرباني وکړئ خپله وینا د نن ورځې د موضوع په باب موږ ته وړاندې کړئ، موږ به مو منندوی یو. سلامونه نیکي احترامات، زما आवाज درځي؟ بیخي سم راځي. و ډیره مننه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتون ژغورنې غورځنګ د یو کې له طرفه دا کوم سپیس چې د شهید عثمان خان کاکړ څلورم تلین په مناسبت جوړ شوی دی، اول چې په دې سپیس کې ټول ملګري د غورځنګ ملګري نور عام پښتانه حاضر دي، او ټولو ته سلامونه. او بیا ورپسې د غورځنګ د یو کې غورځنګ و ملګرو ذمهوارانو ته آفرین وایو چې دوی همیش داسې پروګرامونه جوړوي که د وطن دپاره وي که د وطن پر نامه شهید سوي ځوانان مبارزین وي، نو آفرین وایو. اول خو د ټولو در مخه و شهید عثمان خان کاکړ ته د څلورم تلین په مناسبت د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوو، او په دې هیله او تمه چې الله پاک دې وکړي چې د شهید عثمان خان کاکړ په زړه په دماغ کې د قام د وطن د ژبې دپاره کوم ارمانونه په زړه کې نیمګړي پاتې شو، الله پاک دې موږ ټول قام ته دا توفیق راکړي چې موږ دا شهید عثمان خان کاکړ او د هغه ټولو شهیدانو چې د قام وطن ژبې د خپلې خاورې پر نامه د هغه دپاره شهیدان سوي دي، چې د هغو کوم نیمګړي ارمانونه دي، خدای پاک دې موږ قام ته توفیق راکړي چې موږ هغه ارمانونه پوره کړو. شهید عثمان خان کاکړ که زه دا ووایم چې زه ډېر نږدې ورسره پاتې شوی یم، به حیثیت یې د پښتونخوا ملي عوام پارټۍ یو عام کارکون وګړي په حیثیت شهید عثمان خان کاکړ ما د ډېر نږدې څه لیدلی دي. موږ په دنیا کې لیدلی دي، که سیاست راواخلې، که کاروبار راواخلې، که نور د نړۍ یا د دنیا عام ژوند راواخلې، موږ ډېر انسانان لیدلی دي. څوک انسانان خالق پوهنه لري، ځینې انسانان ښه جرګې مرکې کوي، روغې جوړې کوي، ځینې انسانان بیا پر سیاست باندې عبور لري، سیاست یې ښه زده وي. مطلب هر انسان کې الله پاک یوه کوالټي یشي. و شهید عثمان خان کاکړ کې که زه دا ووایم غلط به نه یم چې انتهایي ډېرې کوالټیانې، که دا درته ووایم چې د سیاست په معنا د ژوند په معنا د یو مکمل یو کمپلیټ انسان دی، په یوه وخت کې هم بهترین جرګمار، هم بهترین سیاسي، هم بهترین تنظیمي کس. سیاست موږ ډېر انسانان لیدلي دي، په تاریخ به خبري، ځینې انسانان به په جغرافیه خبري، ځینې انسانان بیا په عام نړۍ انټرنیشنلي سیاست باندې عبور لري. د عثمان خان کاکړ کې دا خوبي موجوده وه چې دی په هر حواله، یعنی که زه په لنډو ټکو کې دا ووایم چې د ژوند په هر ترازو کې وتلی دی به پوره خطي. او په دنیا کې موږ اورېدلي دي د سیاسي پوهانو سره چې سیاست کول، سیاست زده کول اسانه کار دی، مین مشکل کار تنظیم دی. که زه دا ووایم چې د عثمان شهید غوندې په تنظیم پوه انسان په دې اوسني وخت کې یا په تیر وخت کې ما په پښتنو کې نه دی لیدلی، انشاءالله زه به غلط نه یم. انتهایي تنظیمي سړی د لاندې سټریټ هغه چې ورته وایي د ګلۍ د کوڅو سره تنظیم څنګه منظم کیږي، بیا لاندې کسان څنګه بالا راپورته کول کیږي، دا هنر چې وده ته خدای پاک ورکړی ما په ډېرو کمو انسانانو کې لیدلی. نو زه به خپله خبره را لنډه کړم چې شهید عثمان خان کاکړ په هر حواله او بیا بالخصوص
د افغان تاریخ او لوی کور افغانستان په حواله چې د کوم هغه دریځ و د چې کوم سټینډ و دا په ډیرو پښتنو کې ډیر کم او ولاړ په دغه وجه چې د افغان خاورې دپاره د افغان ملت دپاره بالخصوص د لوی کور افغانستان په حواله د دې منافق ریاست چې کومه چهره کوم مخ و دنیا بالخصوص پښتنو افغانانو ته ورښکاره کوي د شهادت وجه هم دا و ډېرې حربې به پر دوی استعمال سوي وې ډېرې موږ خدای اوس وینو چې زموږ په تیري کې وکښته چې ډېر د ودې د ذمهواري کمه وي و هغو ته چې لا کوم ریاست یا د ریاستي ادارو کوم خلک کومې دمکیانې کوم پریشر پر راولي نو وده باندې به څو راوستی خو بهرحال دا رقم انسانان په پښتنو افغانانو کې خدای سته ډېر کم دي او الله پاک دې وموږ کام کې دومره همت راولي چې داسې ځوانان موږ رامخته کړو لکه شهید عثمان خان کاکړ زموږ د کام زموږ د تیریکو زموږ د تنظیمو رهنمایي وکړي اوس خبره دا ده هغه پښتانه وایي د ده خو شپه پوره وه د ګور شپه نه پر پور کېږي دی د خدای په کار و دی ولاړ دا د و خپل خاندان و خپل کام و خپل نسل ته یو ډېر غټ واډ پرېښوی یو تاریخ یې پرېښوی چې دی د کام و د وطن و د خاورې پر سر ولاړی ټیټ نه سو د وخت و ظالمانو فرعونانو ته ټیټ نه سو تر آخري عمره پورې د کام و د وطن د خاورې خبره ډېره په ډاډګیرنه وکړه موږ ته یې څه راپرېښول موږ ته اوس څه کول پکار ایا موږ به خالي یو کال نه بل کال مظاهرې کوو جلسې به کوو یا به سپیس پروګرامونه جوړوو چې به شهید عثمان خان کاکړ په حواله به د ده تعریفونه کوو که به د ده د ژوند یا د ده د شهادت چې په کومه طریقه وسو یا د څه دپاره وسو یا به د دې څه موږ څه زده کړه کړو نو زما په دا کم پوهنه کې زه خو په دې رسېدلی یم نتیجه باندې چې د شهید عثمان خان کاکړ ورسره زموږ د وطن د کام ټول هغه شهیدان چې د کام د وطن د خاورې پر نامه باندې خپل ځانونه قربان کړو د دوی څه به موږ دا سبق اخلو چې موږ به پر هغه لار باندې روانېږو کوم ټریک چې موږ ته راکړی د خاورې د وطن په نامه هغه لار به په مخه او دا وخت زموږ پښتانه افغانان چې په کوم کړکېچن حالات کې راګیر دي که انټرنیشنلي تور راواخلي که بیا خپل دننه داخلي تور زموږ د خپل هغه رواجونه روایات هغه سیاست هغه اتفاق زموږ ناسته ولاړه موږ د انتهایي د ډېر کړکېچن حالات سره مخامخ نو په داسې کړکېچن حالات کې پر هغو خلکو بیا ډېره غټه ذمهواري راځي لکه موږ دوی پښتانه چې ځان ته هم تحریکونه جوړ کړي دي ځان د کام د وطن د ملت نمایندګان بولو او ځان د کام بچان بولو او د کام سره مو دا وعده کړې ده چې موږ به د خپلو شهیدانو ارمانونه پوره کوو موږ به د خپلو کونډو یتیمانو او کوم زموږ تاوانونه سوي دي د دې حساب د وخت د فرعونانو د ظالمانو څخه دا دعوه خو موږ کړې ده د قوم سره مې هم کړې ده علل اعلان مې کړې ده نو په دا وخت کې پر موږ دغسې ځوانانو باندې ډېره غټه ذمهواري راځي چې دغسې د شهید عثمان خان کاکړ غوندې د شهیدانو پر لار پر فکر باندې موږ روان سو او اوس خو بیا وخت دی راغلی دی چې د صبر هغه څه ورته وایي په بله معنا په انګریزي کې سلو کرار تګ وخت نه دی وخت کم دی مقابله سخته ده وطنونه مو نیول سوي دي که ګران وطن افغانستان دا ټیم نه زموږ د وطن اختیار دی نه زموږ د ولس اختیار دی خارجي زموږ داخلي جاسوسانو اختیار دی که دلته بیا د لیکۍ را دې خواته سي پښتونخوا وطن ای لیکۍ را و دې خواته پر پښتونخوا وطن باندې روزانه ترهګري ټارګېټ کلین افغوا ریاست ظلم چې څوک د حق خبره کوي څوک د کام خبره کوي څوک د ظلم د خلاف خبره کوي پر هغه بندیزونه هغه په جیلونو کې اچوه دا ټیم ستا د کام
درې سپین ږیري ځوانان د تحریک ذمهواره خلک په جیلو کې ناست دي، هغه هم د هغه خبره کوي کوم خبره چې شهید عثمان خان کاکړ کوله، هغه هم د هغه خبره کوي کومه خبره چې ګیلمن شهید په شیرو کې کوله، کومه خبره چې سردار عارف وزیر پر سټیج کوله، کومه خبره چې ارمان لونی پر سټیج کوله، یا زموږ د وطن نور تیر سوي معلوم نامعلوم شهیدان چې د دې قام د وطن د ملت د ژبې دپاره قرباني ورکړې ده، هغو د هغه خبره کوله، پر پښتونخوا وطن پر لر بر افغانانو وطن باندې د امن غوښتنه کوله، د ظالم خلاف خبره کوله، د پښتانه افغان ملت دپاره داسې ژوند غوښتي لکه په یورپي ممالکي، لکه امریکن، لکه د دنیا ترقي یافته ملکونه، دغه خبره کوله چې موږ هم انسانان یو، موږ بچان هم دا حق لري چې داسې د خوشحالۍ داسې د عزت ژوند تیر کړو لکه دا نور خلک چې تیروي. نو دا که شهید عثمان خان کاکړ دی که زموږ د قام نور شهیدان دي یا اوس چې کوم ځوانان پر میدان ولاړ دي د قام د وطن د ملت لپاره هلې ځلې کوي، هغه دا خبره کوي. نو ریاست دومره زورور سوی دی، ظالم دومره زورور سوی دی او د ده مرسته انټرنیشنلي هغه استعماران کوي، دی بهترین په دې خطه کې د هغو دپاره د یو دلال د یو ایجنټ کردار ادا کوي او دلته مظلوم قومونه محکوم ساتلی دي، د هغو پر معدنیاتو د هغو پر وسایلو یې قبضې کړي دي او په هغه قومو کې چې څوک خبره کوي هغه به بیا یا په زندان ته اچي لکه علي وزیر، ملک نصیر یا حاجي صمد، یا بیا لکه شهید عثمان خان کاکړ و ګیلمن شهید یا زموږ د قام نور شهیدان یا به شهیدان کوي. نو ښه خبره ده چې په قام کې نن هم د ځوانان سته چې د خپل شهیدان نه ویروي، د خپلو شهیدانو ورځې لمانځي، هغه یادوي، د هغو قربانۍ ته د قدر په نظر ګوري او د هغو پر لار روان دي. خو یوه خبره ده ملګرو چې وخت کم، مقابله سخت، موږ ته خپل جدوجهد، موږ ته خپله مبارزه لږ په تیزي کول پکار دی او د دې دپاره بهترین کار منظمتیا ده. نو شهید عثمان خان کاکړ چې همیش به د پارټۍ پروګرامو ته راتلی، ده به تر هر څه زیات پر تنظیم باندې زور کاوی او د ده دا خبره بخښنه سره دا یوه خبره درته کوم چې دی کله په آخري وار کراچي ته راغلی و، ما دعوت ورکړی ډوډۍ، بیا زموږ څه د پي ټي ایم څه د پښتونخوا میپ ملګري د ده سره راغلي وو. نو ده د ما څه ګیلې بانې دا وکړې چې پی ټي ایم آیین منشور صحیح دی، د پی ټي ایم ممبرشپ ول زما په سوچ غلط دی. نو ما ورته وویل چې عثمان لالا د تا څه موږ زده کړي دي، تا به پر سټیجو پر میټینګو موږ ته ویل چې 100 کسان منظمه دا قام وطن ملت له ګټه راوړي، د دې په مقابله کې چې 1000 کسان غیر منظمي دا قام وطن له نقصان راوړي ګټه نه راوړي. نو ما ورته ویل موږ خو تحریک منظم کوو، ستۍ څه مو زده کړي دي. خیر د وخندل، بیا یې څه نه وویل، خو لنډه خبره ده چې ده پر تنظیم پر منظمتیا ډیر زور کاوی، انتهایی لوړ انسان و، انتهایی سنجیده انسان و. د دا سړي په ناسته ولاړه کې ما تر ننه سپکه خبره نه ولیدله، ما بې ځایه خندا نه ولیدله او په ده کې غټ خوبي دا وه چې دی د یو عام ورکرز سره عام ورکرز و، د لوی سړي سره لوی سړی و، د قبایلي د یو ساده پښتانه سره یو قبایلي یو ساده پښتون به و، د یو ایجوکیټډ د یو پرمختګ انسان سره به دی ایجوکیټډ و. او نو دویمه خبره، دا سړی یو وخت کراچي له رالی، یوه خبره اخري کوم بیا بخښنه غواړم رخصت تر ساخم، د پښتونخوا میپ صوبایي کمیټۍ میټینګ و. نو یو ملګري پر بل ملګري الزام ولګاوی ولالا دا پلانی ملګری دروغجن دی، دې سړي په دې خبره دومره بد یوړو، ول دا دروغجن مه وایه، دا ډېر سپک لفظ. د دې دپاره یو بل ټکی داسې غلط بیاني، داسې یو دروند ټکی ورله وګوره، پښتون ورور دی، دومره سپک لفظ مه استعمالوه. یعنی دوی دومره حساسه سړی چې په دومره کشنی کشنی خبرو کې لا هم د ده سوچ بند. نو معنا هغه خبره راټولوم،
خبرې مقصد مو دا و چې عثمان لالا په هر حواله پر انسان او داسې انسانان داسې پر کام پر وطن پر خپلو طریقو مین انسانان ډېر کم وي او تر ټولو غټه خبره دا وه چې د پی ټي ایم سره تر مرګه پورې داسې وژه په وژه ولاړ وو چې ډېر کم انسانان نور پښتانه داسې وژه پر وژه رښتیا به سره وایو چې نه دي درېدلي ده چې د پی ټي ایم په حواله کم فکر و کم سوچ و واضح خبره یې دا کوله چې ډېره موده پس و کام ته خدای پاک ښه تحریک ورکړي دا د کام خوشبختي ده نو زه په آخري کې یو واره بیا و شهید عثمان خان کاکړ ته د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوم او هیله او تمه به مو دا وي چې موږ ټول کام بالخصوص هغه ځوانان چې د کام په وسایلو په مسایلو پوه دي دغه د عثمان شهید غوندې چې کوم زموږ شهیدان دي پر کام او پر وطن چې سرونه ورکړي دي د دوی پر لار به روانېږو او کام له به د کام بچانو له به ښه سباون ښه ژوند هغه رقم ژوند چې زموږ بچان زموږ خویندې میندې زموږ ځوانان هم په جګو سترګو په جګه غاړه باندې لکه د نور دنیا ترقي یافته قومونه چې څنګه ژوند کوي موږ هم هغسې ژوند تېر کړو ډېره مننه کور مو ودان ترین صاحب ستاسو د مفصل بحث څخه ډیره مننه تاسو موږ ته ډیر ښه معلومات راکړي خو موږ د هر ملمه څخه یو سوال هم لرو نو دا مخکې تاسو ته نو ویل شوي تاسو کېدلی شوی چې د سوال سره دغه وکړي د وخت سره زما سوال به ستاسو څخه دغه که دغه هم را جواب کړي نو بیا کېدلی شي چې تاسو کتللاست زما سوال دغه دی چې موږ دغه رقم ډیر عظمت والا مبارزین لکه عثمان لالا لرو او دوی فرضاً په زموږ په ټولنه کې دغه رقم دغه دي خو بدبختي ده او هر شي چې دي دغه زموږ تاسې برخلیک دي د دی بالاخره فرضاً د دغسې تورو سیاستونو دغه قرباني شو زه دغه سوال ځکه ستاسو څخه کوم چې تاسو د سره ډېره تجربه لري او شناخت ځینې لري نو د ده پېژندګلوي په دغه کې به تاسو موږ ته څه شي کومه نقطه د عثمان لالا و موږ ته معرفي کوي چې هغه موږ د خپلې مبارزې سرمشق وګرځوو او یو دغه اصل په نظر کې ونیسو چې موږ نور خپل شهیدان موږ نور خپل مړي د ناموس سره نه ښخوو که دښمن زموږ کادرونه د منځه راوړلی شي موږ د هغو مبارزه په لیکلي او نالیکلي شکل د ځان سرمشق ګرځولی شو تاسې زموږ سره دغه مرسته وکړئ چې موږ د عثمان لالا د مبارزې کومه برخه کوم اصل د خپلې مبارزې سرمشق وګرځوو او د ملت په ازادۍ کې د هغه څخه استفاده وکړو که دغه جواب راکړي مننه ډېر منندویه به مو یم ډېره مننه خوره ډېره مننه ما درته بیان کو چې شهید عثمان خان کاکړ زما چې خپل ذاتي کم د یوه دوې نقطې خوښې وې یو خو تر ټولو انتهایي سنجیده انسان یعنی بې ځایه خندا بې ځایه ناسته دویم چې د ده بنیادي کومه خبره ده بنیادي چې تا ویل چې موږ هغه خپله کو یعنی پر هغه لار روان شو دی د منظمتیا د پر دې ډېر سوچ ډېر زور کاوه چې منظمه نسې ته یو کار نسې کولی زما خپله د ده دغه یو بنیادي نقطه چې ما خپله هم ډېر کوشش انتهایي کوشش که د پی ټي ایم په مرکزي کمیټۍ کې که د دې په کراچي کې زه د خپلو ملګرو سره وایم پر دا یوه خبره مو زور دی او هغه مو د دوی زده کړې ده چې تر څو موږ منظمه نسو موږ یو کار نسو کولی او چې موږ منظمه سو بیا هر کار کولی سو هغه که مسلح کار وي هغه که دغه نور مزاحمتي کار وي هغه که پارلماني کار وي هغه که کاروبار وي هغه که د کور ژوند وي هغه دا کار موږ تر سره رسولی شو نو خوره زما بنیادي خبره هم دا ده چې د عثمان خان کاکړ او دویمه بنیادي خبره دا وه چې دی ډېر پاک انسان و پاک انسان زه بخښه کوم دلته محترم مشر محمود خان اڅکزي به په جلسه کې یو خبره کوله چې پښتانه ځان دوه شان ډېر پاک غواړي ډېره په بخښنه سره یوه خپله ښځه دویم خپل مشر پښتانه خپله چې هر رقم ډېر ګډوډ وي هر پیل به کوي خدای دا دوه شان ډېر پاک غواړي یوه خپله کور ودانه دویم خپل رهبر خپل مشر نو عثمان خان کې پاکي ډېره وه انتهایی کلیر انسان و د هرې برایي د هرې بدکارۍ خلاص انسان نو دا
د د چې کوم هغه روب دبدبه د په پارټۍ کې ما ورته کتل تر د ډیر سینیره کسان د په پریشر کې هغه بنیادی وجه هم دا و چې د سینیر کسان د په پریشر کې یو چې د څه ویل پر هغه 100% عمل کوي، دویم د انتهایی منظم انسان، دریم ډیر پاک انسان. نو زبر د استاد سوال لنډ جواب خالي دا درکم چې منظمتیا بهترین تنظیم دغه د بنیادی نقطه او دا زما په خیال چې دا مشکل کو ان شاء الله د عثمان لالا هغه په بل معنا کدا وي ارمانونه به پوره شي. ډیره مننه. ډیره مننه تنین صاحب کور ودان الله مو راته لره خپل نظرونه مو ویل اوریدونکو ټول ودلته اوس نوبت به ورکو موږ سره دلته زبیر شاه آغا ناست دی او دا چې د مرکزی کمیټې غړی دی او د مرکز د رسنیو د کمیټې مشر دی. آغا صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلی، مهرباني که څه ویل غواړئ د دغې ورځې په مناسبت. آغا صاحب تاسو زموږ مننه. زه به یو 15 یا بل نوبت باندې دراسم، زه څه په شرابه کې هم څه سم ځای به سم زه به دراسم که اجازه وي. ډیره مننه. سمه ده، بیخي صحیح ده. داور صاحب دی